السلام علیکم. نصرالدین یم، حاضر یم د یو نوي ویډیو سره. نننی ټاپک زموږ سره دی د چینل یوټیوب کوم چینل چې دی هغې موټرایزیشن دپاره چې کله د چینل موټرایزیشن دپاره تاسو اپلای وکړئ د هغې نه پس 24 خوړ یا 48 خوړ کوم سټپ 1 او سټپ 2 او سټپ 3 کله چې دا کمپلیټ شي نو هغې نه پس بیا تاسو نه څه کول پکار دی. هغې نه پس هم یو سیټینګ دی، هغه سیټینګ راشي نو هغه د دنن مکمل خیمه د سیټ تاسو ته ښکاري. داسې طریقه باندې تاسو ته یو پیج بیا راوړي. نو کله دغه پیج راوړي دغه بیا تاسو په څه طریقه باندې دغه سیټینګ کوئ نو همدغه سیټینګ درته مکمل خیمه ویډیو تر اخره پورې وګورئ، ویډیو سکپ کوئ مو چې په دغه سیټینګ باندې ځان دغسې مکمل پوهه کوي. او بل تاسو کو چینل ته په حولني ځل راغلي زما چینل ته سبسکرایب کړئ او په ګنټۍ نشان په هر کلیک کړئ. نو دې سره بس تاسو دا پیدا وشي چې تاسو دا لپاره زما کومې ویډیو وي انفارمیټر ویډیو وي نو هغې نوټیفیکیشن به تاسو ته په ټایم باندې میلاویږي او تاسو به دغه ویډیو نه فایده اخلئ. ملګرو د موبایل سکرین ته رالم او تاسو به خپل وای ټي سټوډیو اوپن کړئ. چې کله وای ټي سټوډیو اوپن کړئ نو دلته تاسو دا کوم ایرن چې دی په دې باندې به کلیک کړئ. چې کله تاسو په دې باندې کلیک کړئ نو ستاسو چینل چې کله مونټایز شي نو هغې د 24 هول نه پس یا د 48 هول نه پس تاسو داسې یو اپشن به راشي. نو دې کې بیا اکثر خلک وایي چې یاره په دې کې مونږ څه طریقه کار وکړو. نو په دې کې چې کومه دی واچ پیج ایډس دې باندې به هم ګیټ سټارټ په دې باندې به کلیک کړئ او دا به ټرن آن باندې کلیک کړئ. دا کم دغه چې دا به هم تاسو دغسې پړاو کوئ او لر څه ورته راکوشئ او د ټیک مارک باندې به ایکسپټ اینډ نیکسټ باندې به کلیک کړئ. چې کله په دې باندې کلیک کړئ دا به لږ براوزنګ وکړي. دا مکمل اړدونه سټپ بای سټپ تاسو ته ښیي. بیا به تاسو دغه نیکسټ باندې کلیک کړئ او دلته تاسو بیا مونټایز آل په دې باندې به کلیک کړئ. دا یو زمونږ کلیر شو واچ پیج ایډز او بل دا شارټ چې کومه دی هم دغسې په دې باندې په دغه طریقه باندې بیا ګیټ سټارټ ټرن آن بیا به لاندې راکوشئ ایکسپټ ټیک مارک او ایکسپټ دغسې به کلیک کوئ په دې باندې او دا هم دغسې تاسو ته هم دغسې کلیر شو. ښه نو اوس تاسو مخکې په دې باندې بیا تاسو کار کوئ. ستاسو چینل دغسې مونټایز بالکل کلیر شو او دغه شیان دې به تاسو خپل هم وکئ او مخکې تاسو بیا ویډیوګانې دې له ورکولی شئ.